السلام علیکم. سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصر یم او تاسو ټولو ته د خپل یوټیوب چینل څخه ښه راغلاست وایم. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې موږ د امازون یو بیسک کنسپټ یو کورس کړی و، پلی لیست هم جوړ کړی و چې په هغه کې زموږ 10 نمبر کلاس ده، یعنې اخري کلاس ده زموږ استاسي. نو دې کې زه غواړم تاسو دوستانو چې یو ریویو درکړم چې په دې کورس کې موږ څه شی وویلي، یعنې ډېر زیات هم ډېر څه هم پکې کاور کړل. یعنې که یو کس په امازون باندې پوهېږي هم نه، زما کوم چې پلی لیست ما جوړ کړه د امازون بیسک کنسپټ، یعنې باور وکړه که دا وګوري ډېر څه به پکې زده کړي. صحیح ده که نه؟ ضرورت نشته له کاره یوټیوب چینل پسې ګرځه، پښتو ژبه کې دا ښې وګوره او هر څه به پکې ډېر زده کړي. امازون یو سمري به زه درکړمه چې په دې کورس کې موږ څه وویلي. ګوره تاسو ته ما ای کامرس ایکسپلاین کړه، آنلاین ریټیل شو، امازون اکاونټس چې کوم ټایپس او ریکوایرمنټ څه ول، امازون مارکیټ پلیس یې مې ته ایکسپلاین کړی، پروډکټ هانټینګ، سورسینګ، لیسټینګ. اوس ونه وایي چې ولا به دې خو نه یو پوهې. هانټینګ چې یو پروډکټ را پیدا کړي، سورسینګ چې یو تولید له کوم ځایه پیدا کړي او صحیح د کوم ځای څخه واخلي، او لیسټینګ چې هغه په امازون خپل ویب سایټ باندې هغه لیسټ کړي. صحیح شو که نه؟ بیا لیسټ شو، شپمنټ پلان کې موږ بیا مې ویلي، اډورټایزمنټ، پی پی سی کمپاین هم ویلي، اکاونټ ولې بندېږي دا موضوع هم ډسکس کړه. بیا امازون بزنس ماډل یې مې ورته وویلې، هولسیل شو، پرایویټ لیبل شو، اربیټراژ شو، ډراپ شپینګ شو، آنلاین اربیټراژ شو، ریټیل اربیټراژ شو. امازون هولسیل بیا باره کې مې خپل معلومات درکړه، پرایویټ لیبل باره کې، ډراپ شپینګ باره کې، او همداسې سیلینګ ګلوبلي. دا داسې موضوع ده مطلب چې ته انټرنیشنلی په امازون باندې سیلینګ کوي. نو دا یو آل کلاسز اورویو دوستانو، زموږ اخري کلاس ده مال چې یو اورویو درکړمه. امید ده چې ډېر څه به په دې کوم پلی لیست مې ورکړی ده، دې کې به زده کړئ. کوشش وکړئ امازون باندې ډیلی بیسز باندې چې ته وایې یو 3-4 ساعت تاسو ورکړئ چې ډېر څه زده کول غواړئ. پروډکټ هانټینګ زده کړئ، په همداسې پروډکټ لیسټینګ، سورسینګ، دا کورسونه خو پاتې، خو بیا تاسو هم پروډکټ هانټینګ وښوده که نه چې په امازون جو پروډکټ منتلی سیل کوي، ریویو باید ښه، ریټینګ ښه، سیلران پکې اف بی آی سیلران پکې باید زیات اوسي. صحیح ده که نه؟ چې سورسینګ باید سورسینګ یاد کړئ، ډېر زیات په کار راځي. صحیح ده چې یو تولید چې چا نه اخلي باید هغه نه ته پوره معلومات وکړي، پوره بحث ورسره وکړي، مطلب چې څومره کوانټیټي ماته دا راکوي، د دې پرایس به اخري ماته په څو کې راکوي. صحیح ده که نه؟ به دا یو آنلاین بزنس ده، کامیاب کېدو چانسز او ناکامېدو چانس نه معلوم دي. ستا پورې ده چې څومره تا ایکسپیرینس هماغومره ښه چلېږي، نور به ستا بزنس ښه رواني. صحیح ده؟ همداسې لیسټ ټریپل پلان شو، همداسې پی پی سی کمپاین شو، دا مې ایکسپلین کړي. هولسیل اف بی مې ته وویلې که نه چې دا تاسو لپاره بیسټ ده، او باید ټولو نه ښه خبره ده چې باید تاسو یو بزنس مایند سیټ ولرئ. صحیح ده؟ په امازون باندې کار کوئ، دا ذهن هم باید بزنس ته واوړي. صحیح ده؟ چې داسې نه چې بس ټیچینګ کوئ هغه کوئ، نه، خو باید تاسو یو بزنس مایند اوسئ. صحیح ده که نه؟ چې کوشش کوئ چې د بزنس ریلیټډ کوم بکس دی ریډ کوئ. صحیح ده که نه؟ زر نه کامیابېدېږي سړی، د دې کې وخت اخلي. صحیح ده؟ زر نه کامیابېدل او نایټ گیم دا نه ده چې مطلب په یو شپه یو ورځ کې به ته کامیابېږي، هغه ناممکنه دي. امازون ذات یو دنیا ده، یو لیګل بزنس ده، وخت اخلي، یو بزنس مایند غواړي. چې ماته مې وویلې چې څومره در لاسه هم کېږي ښه د بزنس کتابونه ریډ کوي، دا مې ته بیسټ آیډیا ده. یا بزنس پورې یو سټډي کوي، بزنس باره کې یو کورسونه سټارټ کړي چې بزنس دپاره څه ریکوایرمنټ دي. امازون او دا عام دوکانونه دا یو شان دي، خو امازون کې صرف دا ده چې دا انټرنیټ باندې کېږي او دا نور کاروبار دا فزیکلي کېږي. لکه څنګه فزیکلي یو دوکان ته ځو، هلته موږ دوکان خلاص کړو، څومره پروډکټ دی هماغه فزیکلي پرې واخلو، صفایي کړو، کسټمر موږ ته راځي، موږ ته پروډکټ پرې خرڅ کړو، یو شاپر کې دا پروډکټ ته واچو، پیمنټ ترې واخلو، پیسې ترې واخلو کیش، هغه پروډکټ ویسي کسټمر. خو داسې دا په امازون کېږي، دې کې موږ دومره ټینشن موږ ته نه وي. دې کې موږ صرف دا چې پروډکټ را پیدا کړو، امازون باندې لیسټ کړو، نور ټوله ذمهواري په دې کې امازون باندې. دا دومره بیسټ ده. صحیح ده که نه؟ بزنس یعنی کاروبار خپل یو پوره سټډي غواړي، باید بي پروفیشنل، باید یو پروفیشنل. صحیح ده؟ په پروفیشنل طریقه باندې تا باید د بزنس باره کې څه نه څه کتابونه ریډ کړي، همداسې راشه داسې ټولس نه فایده اخله، داسې ویب سایټونه دي لکه فار ایگزامپل زه دلته راشم، داسې یو دا چیټ جی پي ټي به ډېر ملګرو استعمال کړی، یعنې واقعا ډېر ښه ټول دی. که زه هم ډېر زیات په هغه کې بند شم، زه دلته سرچ کوم، که زه ورته ورشم چې for example give me some advice, give me some advices for business. ګورې ته ما ویلې چې give me some advice for business، د بزنس لپاره څه نصیحت یې ماته راکړه. know your market،
دا اوس ریډ که چې دې کې څه څه ویلي create unique selling proposition create unique selling proposition اوس دا به ته ریډ کې چې دا څه لیکلي focus on customer experience دا اوس ګوره business idea دي efficient inventory management باید دې ښه وي marketing and branding marketing باید د خپل branding څنګه وکړي branding باید هغه څنګه وکړي continuous learning and adaption continuous learning چې learning باید تا continue وي صحیح ده که نه learning هیڅکله مه stop کوئ صحیح ده monitor cash flow in finance یو دا پوینټ چې تا درکړه leverage customer feedback بزنس کې باید د کسټمر فیډبیک په تا باندې ښه راځي صحیح ده که نه build a strong team مطلب strong team نه دا د خپل تره زامن خپل خپلوان ځان سره کښېنوي مضمون ورته ټیچ کړه زده یې کړه ورسره کار وکړه stay resilient همدا پوینټ ورسره ریډ کړه چې دا څه څه ویلي دي دا ګوره دا همداسې سرچ هر ځای کې سرچ کوئ د بزنس باره کې پوره معلومات درکوي صحیح ده که نه دوستانه ګوره business will have ups and downs especially in e-commerce ګوره دا هم درته وایي چې ګوره بزنس کې ups and downs شته کله به مارکیټ کې ښه رواني او کله به خراب رواني stay patient resilient and adaptable adjusting your strategy as necessary to respond to challenges صحیح ده که نه نو دا مین موضوع ما څه وله ما د چیټ جی پي ټي نه دا هیلپ واخیسته ګوره داسې ایډوایس یې درکړه اوس که دا وایي طلب چې ته وایې دا خو دې خوښ نه شو زه ورته سمپل ولیکه چې give me more دا ولیکه give me more به دا پوهېږي که نه چې څه غواړي ایډوایس یې هلته رانه غوښتي نور یې غواړي ګوره 11 یې ته راویشته چې 11 ایډوایس دې دا واخله همداسې ورته وایي چې 12 ایډوایس اوس واخله ګوره امازون هم پکې ولیکه خیال هم ده ورته invest in automation دا یو بل پوینټ یې ولیکه data driven decision making بل پوینټ یې ته راویشته د ګوره ته مې څه مین موضوع دا وه چې چیټ جی پي ټي نه به هیلپ اخلی دو ګوره 14 leverage marketing collaboration خو موضوع دوستانو دا وه خپل درس ته به راځو دا یو پلیلیست و چې ما تاسو ته جوړ کړی و د امازون بیسک کنسپټ باره کې امید ده چې ډېر څه هم پکې زده کړي نو فاینلي دا یو خبره درته کومه چې همیشه په لرنینګ باندې هغه وکړئ صحیح ده چې په کوم ځای کې په کوم د استاد په درس پوهېږي هغه درس وکړئ صحیح ده نالج فالو کوئ چې کوم ځای کې تا ته ډېر نالج ترلاسه کېږي هماغه فالو کوه چې ته پکې ډېر څه یادوي صحیح ده که نه نور که امازون که کوم ملګري امازون ډایرکټلی سټارټ وایي چې 1 سیشن زموږ کار دی بلکل موږ آنلاین کلاسز هم شته اخري هم بیا به درته ووایم که آنلاین کورس کوم ملګري بهر دي یا دپاره موږ آنلاین سیستم بلکل شته ای کامرس آنلاین کلاسز نو دا یو سیریز و دا یو پلیلیست و چې د مصطفی ناصري له خوا نه تاسو ته په پښتو ژبه کې د امازون بیسک کنسپټ تیار شوی و نو کوشش وکړئ دا ټولې ویډیوګانې ځان سره سیف کړئ لایک یې کړئ شیر یې کړئ د خپل ملګرو سره سمه ده دوستانو زما همدغه له وسه کېدل چې په پښتو ژبه پښتنو ملګرو ته خدمت وکړم انشاءالله چې نور هم درسونه دي نه یوازې دا چې د څو درسونه م اپلوډ کړو انشاءالله مکمل د امازون کورس به زه تاسو ته اپلوډ کوم نو تاسو ټولو نه مې همدا غوښتنه ده چې صرف موږ سپورټ کوئ کمنټ یې کوئ بس همدا موږ ته هر څه دي نو تر بل سیریزه پورې تر بل پلیسه پورې تاسو ډېره زیاته مننه چې موږ سره واوسئ تر اوسه مو وخت تېر کړ نو یو ځل بیا هم د تاسو ټولو مننه کوم تر نورو د راروانو درسونو پورې الله په امان